دا د کینیا د پلاسمینې نیروبی نه 370 کیلومتره لرې مارالال سیمه ده چې پکې د روغتیا غیر دولتي ادارې کمیونټیز هیلت افریقا ټرست کارکوونکي سار وختي پوخانو دوایانې او نور طبي سامان باروي او په لرو پرتو سیمو کې د بېوزله خلکو ترڅنګ د هغو ښځو هم درملنه کوي چې د جنسي تیریو ښکار شوي دي. د اوخانو د ګرځنده روغتیایي مرکز په لورو پرتو سیمو کې د هغو کسانو درملنه کوي چې پر خپلو ناروغیو خاموش دي. د جنسي تیریو ښکار ښځو شمېرې ډېرې زیاتې دي ځکه چې هغوی غلې پاتې شوي دي. خو چې کله راهیسې موږ د کمیونټیز هیلت افریقا ټرست په نامه موبایل کلینک جوړ کړی د دغو ښځو درملنه کیږي. پیټر انګوا وای چې په مارالال کې زیاتره خلک بے بس لدی او دوی وړیا علاج کوي. نوموړي زیاته کړه چې دوی د شلو نه واخلې 1.5 کیلومتره پورې لري سیمو ته ورسي او دا داسې سیمې دي چې د روغتیايي سہولتونو نه لرلو له وجې پکې جنسي ناروغۍ زیاتې دي. مونږ د دوی درملنه کوو، د خاندانی منصوبه بندي او تر څه حده په خېټه کې د چنجو درملنه هم کوو. مونږ اصلا زیات روغتیايي خدمات ورکوو، خو چې کله مونږ د چا علاج نه شو کولای نو بیا نور زیات روغتیايي خدمات لرونکو روغتونونو ته لیږو. د کمیونټیز هیلت افریقا ټرست چارواکي وایي چې د درملنې دا کار یې 20 کال وړاندې پیل کړی دی. لدوی سره لس اوخان دي او په روغتیايي ډله کې ورسره دوا د خاندانی منصوبه بندي او اچ آی وی ایډز ماهران هم دي.